خورې توبه او استغفار مه هېروه. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاري رحمه الله یې روایتوي، زموږ او ستاسې ګران او مهربان رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ام المؤمنین حضرت عائشه الصدیقه رضی الله تعالی عنها ته فرمایي: ان كنت الممت بذنب فاستغفر الله وتوبي إليه فإن العبد إذا اعترف بذنبه ثم تاب الله عليه. رواه البخاري. يعني کچیر ستا څخه یوه ګناه سوې وي، د الله جل جلاله څخه بخښنه وغواړه او توبه ورته وکاږه، ځکه یو بنده چې په خپله ګناه اقرار وکړي او بیا توبه وباسي، الله جل جلاله یې هغه توبه قبلوي او دغه بنده بخشي. نو خورې ته د خپل ځان په اړه فکر وکړه او د مثال پر ډول یې داسې فرض کړه، داسې یې وبوله چې تا د خپل ژوندانه ټولې غوښتنې او ټول هغه امیدونه کوم چې تا په خپل ژوند کې غوښتل لاسته دروړل، خواهشات او ارزوګانې دې پوره سوه، خو بیا ناڅاپه دغه ټوله لاسته راوړي شیان دي بې له دې چې کومه ګټه او فایده پکښې وکړې یا کار ځینې واخلې ستا له لاسه ووځي. هلته به دې څه حال وي او څونه به غمجنه یې؟ معلومه خبره ده چې له ډېره غمه به دې سترګې د اوښکو چینې وي او تل به ژاړې. پر هغو شیانو به حسرت او ارمان درته درېږي چې مفت او عبث دې د لاسه وتلي دي. دا خو یو مثال و، خو اوس هغه ترخه حقیقت ته متوجه سه چې هرومرو راتلونکی او پیښېدونکی دی، او ښه فکر وکړه چې ستا د دغه عمر په اړه څه حال وي چې په کراره دې د لاسه وځي او ته نه په پوهېږې. یوه داسې ورځ به راسي چې دغه ګران قیمته عمر به دې پای او آخر ته رسېدلی وي او له دې دنیا څخه به دې د تللو وخت را رسېدلی وي. ته باید په دې پوه سې چې ستا عمر یوه داسې ملغلره ده چې نه قیمت ورته ایښول کېږي او نه یې د کم شي سره برابرولی سې. خو په حقیقت کې باید دا هم در معلومه وي او په دې پوه سې چې دغه ستا عمر څو ساوي دي چې پورته کښته کېږي او هره ساه چې دې وځي هغه ساه بیا هیڅکله تا ته نه راګرځي. نو دغه ساوي چې ته یې کاږې په دې دنیا کې ستا دپاره تر هر څه لویه سرمایه ده. ته کولی سې چې په دغو ساو سره د جنت راز او خواږه نعمتونه رانیسې. نو ته دې دغه خپل عمر څنګه او ولې بې له توبې او استغفاره عبث تېروې او د خپل ژوندانه لحظې ولې مفتې د لاسه ورکوې او ولې یې ضایع کوې؟ نو خورې که ته هوښیاره یې او په ګټه پوهېږې، پر تا باید داسې شپه او داسې ورځ تېره نه سي چې توبه دې نه وي ایستلې.